زما نازکې او ښایسته مور جانې په څه زمانه شوې خفه مور جانې په تمه ناسته یم راشه که نه کوم دې لارې ته کاته مور جانې که مې د ژوند بیړۍ دریاب ډوبه کړي زما به هېره نه شې ته مور جانې چې نه دې وینم نه دې ګورم زه په داسې ژوند به کوم څه مور جانې ستا سترګې پټې وې ته څه خبرېدې ټوټې ټوټې شو زما زړه مور جانې دومره خو ځان د اخلاص مه ورکوه کله نه کله خو راځه مور جانې یم یې د کلي او د ښاره ویستې یم یې د کلي او د ښاره ویستې اوسنو خلکو یم د کاره ویستې یم یې د کلي او د ښاره ویستې اوسنو خلکو یم د کاره ویستې دا پښتانه بې پښتو کار نه کوي دا پښتانه بې پښتو کار نه کوي څنګه د حجرې نه یې نګاره ویستې پیسه ګټل راته ګناه ښکارېږي پیسه ګټل راته ګناه ښکارېږي ستا عشقۍ یم له روزګاره ویستې او خپل دبدبه زور دې دنیا ته ښایي خپل دبدبه زور دې دنیا ته ښایي هر یو غریب خان له بازاره ویستې او ډېر له دشمن د ویرې ولړزېدو ډېر د دشمن د ویرې ولړزېدو هغه بچې له سینګاره ویستې او په شاعرۍ مې اخلاص بد وی خلک په شاعرۍ مې اخلاص بد وی خلک ماشوم زړګی مې له قراره ویستې ځوانان لاړ شي د ملکونو ځان فنا کړي تل مړه شوي په وفا د هره پیغله د خلکو مخکې داسې مه وایه چې داسې داسې د خلکو مخکې داسې مه وایه چې داسې داسې ستا تصویرونه چې ښکلومه نو په دې مې وژنې ای نو قسم دی ماته چل د نفرتونو ګران دی ای نو چې زه مینه در کومه نو په دې مې وژنې چې ستا ملګرو کله ما پسې خندا کړې ده چې ستا ملګرو کله ما پسې خندا کړې ده ای ته خبر وې چې ما سرنګې ژړا کړې ده لمبه کېدم به پرې خو تا کې څه احساس خو نه و لمبه کېدم به پرې خو تا کې څه احساس خو نه و هغه خبر دې قصدن راته اشنا کړې ده او ته مینه کې زه دا منمه خو تر کمې به کړې ته مینه کې زه دا منمه خو تر کمې به کړې پیغلې په هر ډګر د یار سره وفا کړې ده